ستا سترګې دي دوه مستې جینکۍ د سیند په غاړه که سیل ته راوتلي دي هیلۍ د سیند په غاړه ډېر زبردست. ستا سترګې دي دوه مستې جینکۍ د سیند په غاړه که سیل ته راوتلي دي هیلۍ د سیند په غاړه یو زه یم بله ته یې دواړه جاړو اوښکې ویني یو زه یم بله ته یې دواړه جاړو اوښکې ویني فطرت یو غوړولې دوه غوټۍ د سیند په غاړه یو زه یم بله ته یې دواړه جاړو اوښکې ویني فطرت یو غوړولې دوه غوټۍ د سیند په غاړه او یادونه دې چپې چپې رادرومي په اوبو کې یادونه دې چپې چپې رادرومي په اوبو کې او مین دې ورته ناست وهي سلګۍ د سیند په یادونه دې مهرباني یادونه دې چپې چپې رادرومي په اوبو کې او مین دې ورته ناست وهي سلګۍ د سیند په غاړه او سپوږمۍ په هغه شپه خاورې خجله وي له شرمه سپوږمۍ په هغه شپه خاورې خجله وي له شرمه چې کومه شپه وي ما سره سپوږمۍ د سیند سپوږمۍ په هغه شپه خاورې خجله وي له شرمه چې کومه شپه وي ما سره سپوږمۍ د سیند په غاړه او عطا صاحب شعر دی چې د رنګ سره خوشبو کړي اوس یې شونډې چرته ګورم د رنګ سره خوشبو کړي اوس یې شونډې چرته ګورم پرون چې مې موندلې وه نتکۍ د سیند په غاړه د رنګ سره خوشبو کړي اوس یې شونډې چرته ګورم پرون چې مې موندلې وه نتکۍ د سیند په غاړه او مقطره چې حسرت غوندې به خپلو حسرتونو سره ناست وي حسرت غوندې به خپلو حسرتونو سره ناست وي ته غوږ شه ورته څوک به هي شپېلی د سیند په غاړه حسرت غوندې به خپلو حسرتونو سره ناست وي ته غوږ شه ورته څوک به هي شپېلی د سیند په غاړه ستا سترګې دي دوه مستې جینکۍ د سیند په غاړه که سیل ته راوتلي دي هیلۍ د سیند په غاړه یاره یو نظم مې مخکې لیکلی و که راته یاد شو ته یې وایم هغه د جنګ منګ خبره وکړو